بسم الله الرحمن الرحیم دا عاطف میموریل شهید کبڈی ٹورنمنٹ فائنل اختتام فزیر شو زبردست مقابله شو چې مردان پکې وین پاتې شو او پشاور رنر اف پاتې شو مردان ټیم ته مبارک باد ورکو پرمن ټورنمنٹ شو یو جهان مننه کو د دې سیمې د دې علاقې د خوري د دغه نوجوانانو چې ډیر پرمن راغلی او پرمن میچو کتو نن نن سره د دې میموریل شهید عاطف میموریل کبڈی ټورنمنٹ ارګنایزر تحسین الله ولار دی هغه زما یک ورکوم چې د خپل خیالات اظهار کی په کم الفاظ کیږي بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نمخ کې وکاس بای وکار بای او حمزه بای عباس بای دا چې سمرا سوشل میډیا ولدي د دې شکریا او ډیر مننه کوم چې تاسو دومره ټیم مونږ ترا کو په دې ټورنمنټ کې زما مشرور زورته حجی بابا ویم خو زما مشر دی زما رور دی زما پلار دی زما هر یو هر رشتہ ده دا مال رونم نه راکړي چې سمر را لده راکړي دا د دو په دې ټورنمنټ کې پورا حق پورا هر یو سی سپورټ چې سام را دي دا کړي دي بچا ته کړي دي او احسان بای چې کم دی دا غورمړو نه را دي دلته خپل جانی مالی هر یو علی زلی چې سام را دي په دې ګراوند کې زموږ سره کړي زدم شکریا ادا کو دا سوشل میډیا والا هم شکریا ادا کو او په دې ټورنمنټ کې موږ سره مردان والا ثوابه والا او پشاور خو زموږ خپل ټیم دی نو شهرا دی دا غیم شکریا ادا کو چې دې داسې سخت حالاتو کې موږ ته لکه هغه یو دغه شوی و پاکستان کې هغه دماکه چې شوی و یا سریلانکا چې راغلی و نو داسې څوک تیار نو چې هغه پاکستان ته سوکالو کې میچ لا راغلی وي نو زمونږ د حتی دا د مړی سره د عاطف شهید سره چې کوم ودا یو ټورنمنټ خلکو ویل بند به شو دا به شي دا به شي مونږ د بلال بای خصوصي شکریا ادا کو چې هغه مونږ سپورټ کو دا کلی سپورټ کو او هغه د ټورنمنټ شروع کو هغه مونږ سره داغه پوره پوره لاس پکې داغه شکریا ادا کو خبرې زمونږ مشرانو ټولو کې زما د خبرو سره حکم نشته چې زه کوم خو زه د دې ټولو او د اجي صاحب دام زما رور دی والله چې ضرور نه زما کفر خوخ انسان وینو ابدای وي ماشاءالله زه وایم چې زه سیم که زه خبرې کوم کار سره کوم د تعریف هم کوم چې سکم د دوه چې سا خصوصي زه وایم چې دا په ما کې راشي نو زه د سپیشل دا دریم کال چې زمونږ د میدان زمونږ فائنل زمونږ کلی زمونږ سوډی دی دا خسته کې د دم ډیره شکریا ادا کوم او دا هر څه چې دی دم د دې د مخه دی مونږ با منډه وو دی به مالی جانی منډه وو مونږ به مدا چې زمونږ د لاس څخه کیږي ام به مونږ کوم او کو به مو ان شاء الله راتلونکي ځل به هم کو او تر کومه چې عجیب بابا ژوندۍ ملنګ جان ژوندۍ بچا صاحب ژوندۍ صدر صاحب ژوندۍ او زمونږ مشر ژوندۍ به مونږ ژوندۍ نو دی کلی د پاره دی په خبر د پاله مدا حل ځل مونږ هر وخت ان شاء الله کوم ډیر مننه کوم شکریا الله مرشد مننه کوم د تحسین بای یو خبرې وکړي چې عجی شفیع به مونږ سره هر ځای کې وینا عجی شفیع زمونږ ځان دی چکله د کبډې میچ ویاجی شفی مونږ سره وی دا سینې چې فوټبال والیبال او هاکی والا هم تنګول شروع کی چې راځه والله چې خزانه مونږ ته الله دې قدر کیږي او جهان مننه کوي دا غي